جی د کال 2028 د بجټ میاشت چالو د کم ته چې د جون میاشت وي کم ته چې د بجټ میاشت وي شپږم میاشت او ان قریب چې دینو بجټ پیش کېدو والا دی ګورو چې دا 400 عوام د حواله سره ست تاثرات لري موږ سره د وخت کې د تاجر برادرۍ یو مشر ولر دی د دوی نه معلومات کو تاسو تعارف را سره جی میاں مفرق شاه چیرمن شاپکیپر فیډریشن 400 د بجټ باره کې هو موږ دا ویلی شو چې مونږه حکومت ته ذمہ دارو کسانو ته او خصوصا د کے پی کې وزیر اعلی صاحب ته مونږ دا منت کو دا سوال کو د عوامو د طرف او ته مونږ مطالبه کو چې الله د پاره په عوامو باندې رحم وشي او په بجټ کې داسې فیصلې وشي چې د عوامو ته د غریبانو ته س ریلیف ملوشي چونکه عوام د ډیرو زیاتو مسایلو سره مخامخ دي د هر طرف نه مسلې دي د بجلی د امن و امان د هر خبرې مسلې دي د منګې مونږه د دې لپاره مونږه حکومت نه دا سوال کو دا وته مونږ د عوامو د طرفه منت وته کو مطالبه کو چې کم سے کم په دې بجټ کې داسې فیصلې پکار دي چې د غریب عوامو ته څه سہولت ملو شي د عوامو زندګۍ کې څه ریلیف راشي تاجرانو ته په ټیکسونو کې څه ریلیف ورکړي او د خلکو د روزګار او تجارتونه لږ په مخ کې روان شي. بیا صاحب دا راته ووایه چې تاسو ټیکسونو خبره وکړه نو آیا په دې بجټ کې نور ټیکسونه زیاتي ولګوي د حکومت د چلېدو لپاره یو سوال دا شو بل دا چې یاره د ترقیاتي کارونو لپاره نور بجټ کې ښودلی شي یا د بنیادي کوم سهولتونه چې دي تعلیم شو صحت شو دې حوالې سره څه وایي مونږ خو د دوی په دې خبرو باندې ډېر زیات نه پیږو خو صرف په دې موقع به دا ووایو چې حکومت له پکار دي چې کم ترقیاتي کارونه هغه ولاړ دي د فنډینګ د وجې نه هغه کارونه دې روان کی نو چې یو د ترقیاتي یو منصوبه روانه شي په هغې کې په سوونو خلک په روزګار وي هغوی راځي د تاجرانو نه سوداګانې وړي مزدوران ګلکاران رنګسازان دا خلک په هغې کې په روزګار شي او د ملک د ترقۍ یو پایم روانه شي. مونږ په دې موقع د حکومت نه دا سوال کوو چې تاجرانو باندې دې نور ټیکسونه مزید نه لګوي دا کم ټیکسونه چې دي نو دا غریب عوام دا دکاندار د دغې ټیکسونو د ورکولو هم جوګه نه دي لہذا حکومت ته پکار دي چې زیاتې د ټیکسونو طرف ته زیات سوچ نه کوي او د ملک ته روانولو د ترقۍ د ملک د کاروبار په ملک د ترقیاتي کارونو د دې طرف ته توجه شي چې دا ملک د ترقۍ په طرف ته روان شي ان شاء الله د دې بخر پیدا راځي. حاجی تاسو را سره یو پټی خپل تعارف وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. الله خوشاله کا ډیره مهرباني تاسو زجی دا موبایل اسوسییشن 400 صدر شهزاد او د متحده شاپکیپر فیډریشن پریس سیکریټری شهزاد صاحب را روان بجټ ته ډیر ان قریب پیش کېدو والا دی د حواله سره تاسو چې دا عوامي دوست بجټ پکار دی کنه دا سیاستدانان د فائدې بجټ پکار دی یاره جی څنګه چې تاسو ته پته ده او د ټول عوام خو چې کوم دی روز تر ورځه په لاندې باندې روان دي جی نو حکومت له پکار دی چې یاره کم از کم د عوامو دپاره یو داسې بجټ راوباسي چې یو عوامي دوست بجټ وي چې هغې کې عوامو ته څه ریلیف میلو شي بل خاص کر جی چې زمونږ د تاجرانو لپاره داسې یو ریلیف میلو شي د دنیا لکه 10-12 قسمه ټیکسونه موږ ورکوو دا موږ دکاندارانه چونکې زه د موبایل بیل سره جی تعلق ساتم د ما خپل د موبایل دکان دی نو زه ستاسو په نوټس کې یو خبر راولم جی دا نن سبا څونه موبایل چې دي جی په دې باندې د زیاتره خو سمارټ فون دی جی په دې کې جی د 15-20 هزار روپونه په یو سمارټ فون باندې پاکستان ټیلیکام اتھارټي د دې ټیکس نه کم نشته کم چې 45,000 روپے تاسو موبایل والے جی په هغې کې به کم از کم 17-18,000 20,000 روپے په هغې صرف د دې ادارې د پاکستان د حکومت دا ټیکس دي نو دونه پیسې لکه دې ته ځي موږ دا خیریانو چېره د پاکستان کې په کروڑو موبایل خرڅېږي. دا راته ووایه شهزاد صاحب تاسو ټیکس خبره وکړه په هر یو بجټ کې خامخا څه ټیکسونه زیاتېږي نوې پکې لګي د دې بجټ نه څه توقع لرئ چې یاره دې کې نور ټیکسونه ولګي که نه ونه لګي موږ خو جی دا چې کوم دی دا پرزور مطالبه هم کوو د حکومت وقت نه چې د دې دا یکم د 2026 چې سټارټ شوي جی نو کم موبایل چې
په 21-22 روپو موبایل به د انفینکس کې او ټیکنو کې به هغه جی نن سبا رسیدلی دی 32-33 روپۍ ته په دې درو میاشتو کې جی هفته په هفته ریټ سیوا کیږي نو موږ د دا چې کم دی دا پرزور یو مطالبه کوو چې را دا ریټونه ری واپس دا ټیکسونه وغیرہ ری کم کړی شي او دا ریټونه ری واپس ل کم کړی شي چې عوامو ته ریلیف ملو شي. او دا راته وایي چې په دې بجټ کې د عوامي کم ترقیاتی کارونه چې هغه شو تعلیم شو صحت شو یا نور داسې بنیادی کم د عوامو کم د فیدې خبرې چې دی پکې نو د هغې دپاره د خاص بجټ مختص کړي شي ډېر دې مختص کړي شي لږ دې مختص کړي شي څه وایي تاسو؟ بالکل جی همدغه شان پکار ده او خاص کر چونکی جی تا مونږ ټول د 400 سره تعلق ساتو نو زه اکثر جی دا خبره کوم زه مې جی دلته زمونږ د صوبې حکومت تی او دا 15 سال دی حکومت وکړو او دا زمونږ د 400 ته وګورئ جی او مکه روډونه ری او مکه رشرو شو او مکه سیستم دی په دې 15 کالو کې جی مونږ په دې 400 کې نه چې کم دې ست ترقیاتی څه خاص کار ولیدل د هسپتال په خل په باره کې کوایو جی او مکه لو بر په هسپتال کې اومغه طریقه کار روان دی بس ریپر ټو پېښور او په پېښور ته چې لاړ شي جیل ته بیا خواران په ایمرجنسي کې مریضانو ته تکلیف او په ویلچیرو کې لوغړیږي. نو دا خبره کومه چې را دا بجټ چې دی دا د عوامو د فائدې سره تړل غواړي کنه د یو خاص سیاسي جماعت سره تړل غواړي کنه صرف سیاستدانانو سره تړل غواړي تاسو خیال؟ یره جی څنګه دغه چې دی لکه دا خو یو جمهوریت حکومت دی کنه جی نو دا کم ام پی اګان دا ایم ان اګان چری نو دا خو د عوامو لیکلی نو پکار دادی چې د عوامو لسو کی د عوامو ته ریلیف ورکی دا سونه منګای چراله هر یو سړی ک تاجر دی ک روزګاری دی کار قسمه مزدور کار اگر وس پر وځه پلان دی روان دی نو پکار دی چې دی د خپل عوام لګرو چې دا معیشت لګره دغه شی لخشي بجلی نشته ګیس نشته جی نو بس ډیر جیر وس تر وځه پلان دی روان نو د عوامو لپاره د سوکي د عوامو لپاره چرته ریلیف وروړي او عوام دوست بجټ ته پیش کړي لکه خپل تعارف را سره وکړي. زما احتشام نوم دی زما د کاونټر د دلته شورمه برګر کار کوم. احتشام به اداره ته وایي چې بجټ را روان دی دا بجټ د عوامو په حق کې پکار دی کړه سیاستدانانو چې فائدې سیاستدانان ته ورسي کنه عوامو ته ورسي. یره جی دا خو د غریب عوام د پاره پکار دی لکه مثال دی خو بجټ چې پاس کین نو د غریب د پاره پاس کی کنه سیاستدانان هو همیشه د پاره دا خو د یو داستان را روان دی ریلیف دی همیشه ځان د پاره ورکړی دی کاغه په اسمبلی کې د اسمبلی نه بار دی نو مونږ دا وایو چې زمونږ د غریب عوام کم دا سوزي لکه دا حالات ته وګوره دلته کې تاجر تباه شو دلته کې د غریب سونه طبقه د هغه سات د ساته په خطر روانه ده امیر طبقه چې سونه دغه په بر روانه ده نور ټیکسونه که مثلا په دې بجټ کې لګي ته په کم نظر ګوري نو موږ په دې نظر دی ته ګورو چې لکه ټیکس خو په موږ په غریب عوامو همیشه د پاره لګېدلی دی خو زموږ غریب چې کم دی ټیکس ورکوي خو هغه د غریب د پاره نه استعمالیږي هغه د دې خانانو د دې سیاستدانانو همیشه دې موږ نه ټیکس اخیستی او د دې جیبونو ته تللی نو د غریب د پاره د ترقیاتی کارونو لپاره تعلیم د پاره صحت د پاره د پاره د پکې بجټ کې خودلی شي بجټ ته کې خودلی شي خبرپور تعاون دی وکړي شي د صحت د پاره تعلیم د پاره د ترقیاتی کارونو د پاره چې څونه زمونږ لکه وګورئ زمونږ تعلیمي ادارې چې څونه یې تباه دي صحت نظام زمونږ تباه دی او پسې دا ترقیاتی کارونه چې څونه دي ټول بند په بند پراته دي لکه روزګار د کم راشي ترقیاتی کارونه چې تاسو ودرول خو لکه الړي دي کې 2.5 زره 3 زره 4 زره مزدوران چې کم دي دا به روزګار کیږي نو هغه شان د تاجرانو تم تکلیف رسی لکه مثال یو مزدور دی اړي والی نو هغه لشل روپو سودا پکاري څه شي پکاري هغه یو تاجر نه یو دکاندار نه یو سي په ساده الفاظو کې راته وایي چې را د بجټ د عوامو د فائدې لپاره بس پکار دی کنه د یو سیاسي ګروپ لپاره پکار دی که سیاستدانان لپاره پکار دي چاره لپاره پکار دا صرف او صرف د عوام لپاره پکار دی چې صرف عوام د پکې ریلیف ملو شي باقي د ټولو سیاستدانانو د موږ لاس بودونی سو جوړې بونی سو چې تاسو ټول کینې خپل اختلافات خیر دی اوساته خو تاسو ټول کینې د عوامو د پاره سره ریلیف راوړی عوام تبو برباد شو لکه هر غریب طبقه چې کومه د پلان دی روانه که تاسو وګورئ د بازار د حالاتو ته وګورئ کنه دا ګرمي ده د بازار کې دی کې مخکې څنګه پوزیشن اوس څنګه تاسو ما سره خپل تعارف وکړئ تاسو نوم سره د کوم ځای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمالي منشانم دی نسد 400 خجی دا راته وایي دا بجټ را روان دی نو تاسو د بجټ نه څه توقع چې دا عوامي دوست بجټ وشي کنه د سیاستدانان د حکمرانانو په حق کې وشي بس الله پاک دغه چې زمونږ د ټول مسلمانانو پکې خیر وي او الله پاک د زنګ مشرانو ته داسې پدره کې واجی چې زمونږ د غریب عوامو ته پوسو کیه
او پیسې د دې زیاتې پاک راولي ځکه چې نن سبا ډېره ګراني ده او عوام ډېر پریشان دي او بجټ افسران خاصم شکر الحمدلله سر کې هو چې غریبانو لپاره پکې خامخا خاص پیکیج وباسي او دوی لپاره پکې ترقیاتي کارونه اساس نور سره روزګار مواقع دا پکې سل شنو ان شاء الله عوام ته هم پیدا وي او ملک ته هم پیدا وي تاسو ترقیاتي کار خبرو کړه نو ترقیاتي کارون د پاره صحت د پاره تعلیم د پاره د پاره د بجټ زیات مختص شي لږ مختص شي څه وایي اصل بجټ خو د دې لپاره ضروری دی ځکه چې نور خو په عمل کې شکر الحمدلله هر یو شی ډیر دی خو صرف د روزګار کمی دی پکې د صحت کمی دی پکې تعلیم کمی دی پکې چې دې لپاره بجټ استعمال شي الله پاک په دنیا او آخرت د مشرانو لپاره پیدا وکړي د بجټ نه خلکو دا ګیلی دي چې لکه بجټ همیشه لپاره د حکمرانانو او د سیاستدانانو لپاره وشي کنه نو یو خاص جماعت لپاره دی وشي کنه د عوامو لپاره نه بجټ ټول عمر غټ افسرانو خوړل دي اوس د عوامو لپاره پکاره چې عوامو لپاره دي کې سپیشل همدا صرف عوامو لپاره استعمال شي روزګار لپاره صحت لپاره تعلیم لپاره سړکونو نور داسې موقع لپاره دا وګوره ماشي راغلي دي څومره ګرمي ده په عوام سونه په مصیبت کې مخکې باغ سپریګانې کېدي اوس هغه هم نه کېږي دا راته وایه چې په دې عوامو کې خو لکه زمونږ د سرکاري ملازمین هم دي څوک تنخواه لري څوک پنشن دي دوی له تنخواګانې پنشنونه پکې زیات کړي شي کنه زه هم چې د دې تنخواګانو نه لګ د الله لپاره راوخلي او لګ په عوامو باندې ولګي ځکه چې هغه خاصم تنخواګانې اخلي اوس موږ بیروزګار خلک پسې کوو نو پکار ضروری دی چې په عوامو باندې په غریبانو باندې لکه خپل تعارف را سره وکړه تاسو نوم د رقم ځای ماجي زهيب نوم زهيب استاد صديق احمد او نن ستې سیزن کې حاجی دا راته وایه بجټ را روان دی ډېر نږدې نو د حواله سره تاسو وایي چې بجټ دی عوامي دوست بجټ وشي کنه د سیاستدانانو او د حکمرانانو په حق کې دی وشي کنه د عوامو په حق کې یاره والله عوام ډېر زیات تنگ دي پیش وي عوام چې کم مزدوران خلک دی هغه ټیکسونه ارزاق دی پیش وي غټ خلک یو ټیکس نه ورکوي پیش وي چې دین نه ټیکسونه شروع کړي غټ خلکو نه بیا به کار سمي پیش وي کم دي انمار غریبان خلک دی بس بل نم راځي یو شی بس راځي غټ خلکو بل پتن لګي پیش وي چې بل داخلي بل سکی بل سنه کې ورما نو په بجټ کې خو اکثر چې دی نو نور زیاتی ټیکسونه مو لګي ساسه خیال دی پاوا ما نور ټیکسونه لګي کنه مردا خو حکومت خپل سر دی پیش لګي خو لګي یار ما پیش غمن هوای تاسو ویل نو غریبانو سره یار دغه شي پیش وي غټ خلکو باندې ټیکسونه خډیر لګي کم سرمایدار خلک دي غریبان خلک پس ټیکس ورګي سر پیسې نشته هغه خبره زغ د پاره نشته ها دا غریبانو د عوامو د پاره چې کم لکه بنیادی سہولتونه د حکومت د طرف نه کنه صحت شو تعلیم شو ترقیاتی کارونه کنه د بجلی اقواده خواجولاري کوشش وي د حواله سره سره چې د لپاره د زیاتې پیسې مختص شي لګي د مختص شي مونږ خوای چې ټیکسونه د غټو خلکو نه وایي کنه 400 برابر شي بیا پیش وي لاري هم پیسې کو بجلی هم بیا ورو بجلی اوس یو منټ نه ګرمه کې بجلی سره نه نه د ارصد لپاره پکې پیسې مختص کیږي نو تاسو خیال لرئ چې د لپاره د زیاتې پیسې کې خودل شي لګي کې خودل شي د عوامو د فائدې او زیات درشي کنه چې عوامو لپاره سہولت یې یو کار چې برابرۍ کنه عوامو دا بیا به حکومت هم خلک ارسمنی نو دا تر چې عوام لپاره د پیسې زیات منسوخ شي ها بجټ چې دی نو دا راته وایي چې لکه دا د یو خاص طبقه چې کوم یو سیاسي ګروپ مثلا سیاسي جماعت ته دا غوي د پاره چې پکار دي کنه د عوامو د فائدې لپاره پکار دا خو لګون ملک ته لپاره پکار هر چا لپاره پکار دی چې صحیح دغه سہولت کارونه پکې شي یار ما یو سړي ته سہولت یې پیښ وي چې صحیح کارونه پکې شي تاسو رسول خپل تعارف السلام علیکم جی زما خارون نوم دی زه شورګر پلیډ رایم او حکومت له پکار لري چې د من د خلکو سره غریبانو سره دې کوي او داسې له هسپتالونو لګه ترقی ورکي هسپتالونو لګه ترقی ورکي او داسې مختلف نور په ملک حالات ګډوډ دي کنه عوامي دوست بجټ پکار دی کنه سیاسي بجټ پکار دی سیاسي نه ملک په ملک د غریبانو خلکو لپاره یو خېګړه پکار غریب ډیر تنگ دی جی لکه حکومت خو په خپل لغه کې کنه خو غریب خلک ډیر زیات ګډوډ دي جی دا راته وایي چې پرې غریبانو کې خو لکه سرکاري ملازمین دي څوک تنخواګانې لري څوک پنشن ریټایر شوي دي دا غوي پکې څه پکار دي چې ول تنخواه او پنشن زیات نو بس سر چې هغه خو خپل ځان په خپل ټول لپاره لکه ټول مسلمانانو خیال ساتي کنه او پکار را داري چې حکومت هر یو سړي له خازو کیږي ها او دا راته وایي چې دا کوم د عوامو د فائدې کارونه چې ترقیاتي کارونه وي کنه لاري کوسي پخېږي بکې نور داسې د عوامو د فائدې خبري وي او یا تعلیم شو صحت شو نو دې لپاره د زیاتې پیسې کې خودي شي بجټ کې کنه لګي د کې خودي شي پکار دی نه دی پکار یاره سر چې لکه زیاتې پیسې کې خودي شي کنه چې د قوم په کار وشي جی دا لکه اوس اوسانه پیسې نه د خلکو ته نه رسي کنه د هسپتالونو له سکولونو لپاره چې زیاتې کار وشي نو خو به جی
دا د 400 د عوامو تاثرات د بجټ حواله سره کم چې د 2026م بجټ ته تاسو کتل چې اکثریت د خلکو د 400 د عوامو هم دا رائے ده چې عوامي دوست بجټ پکار دی نه چې سیاسي بجټ یا هغه چې یو خاص جماعت ته دغه فائدہ وي یا حکمرانان ته دغه فائدہ وي دوی غواړي چې کوم بنیادی سہولیات دي د عوامو چې باغې باندې خاص کر لکه توجه ورکړي شي او نورم چې د بجټ سانه کیدي شي د ملازمینو د پنشن د تنخواګانو یا بس عوامو سره چې لکه څه قسمه ریلیف کیدي شي څه قسمه سہولت ورته کیدي شي په هغې باندې زیات تر رائے د 400 عوام ورکړه چې بجټ دی عوام دوست بجټ جی